بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم بیک ٹو مائی چینل ڈیئر اسٹوڈنٹس امید دے چی ٹول بخوئی رزونن په دی فارماکولوجی له برخې نه په پیرنټیرل روټ باندې خبرې کوو. موږ روټ آف ډرګ اډمنسٹریشن شروع کړی دی، په هغې کې مو بیا عموم کې روټس په دو ډلو ویشلي وو اکارډنګ ټو لوکیشن. یو لوکل روټس وو، یو سسټمک روټ وو. لوکل روټس مو خلاص کړي، سسټمک روټ هم شروع کړی. بیا سسټمک کې دوه روټس ویلي وو، ویلي مو سسټمک روټس بیا په دوه ډوله دي، یو انټیریئر روټس یو پیرنټیرل روټس. انټیریئر روټس هغه دي چې هغه د ګیسټرو انټسټاینل ټریک له لارې تطبیقېږي. په انټیریئر روټ کې بیا موږ سره شامل وو اورل روټ پکې وو، سبلینګول وو، بکل وو، ریکټل روټس پکې شامل وو. نن راځو پیرنټرل روټ ته. پیرنټرل روټ کلمې ته وګورئ، دوه کلمې دي، یو پار بل انټیریئر. پار اراؤنډ په معنا هم دی، بیاونډ په معنا هم دی، او انټیریئر کلمې اشاره ده ګیسټرو انټسټاینل سیستم ته. نو په لنډه ولې داسې زده کوو، روټ آف ډرګ اډمنسٹریشن ادر دین انټیریئر روټ. د انټیریئر روټ نه ماسیوا نورې ټولې هغه لارې چې ته پرې درمل تطبیق کې او هغه لار چې سیستم ته سرکولیشن ته جذب شي، ټولو هغه روټس ته موږ وایو پیرنټرل روټس. نو د انټیریئر روټ نه ماسیوا، یعنی د اورل روټ نه، سبلینګول روټ نه، بکل روټ نه، ریکټل روټ نه ماسیوا، نورې څومره لارې چې موږ لرو چې موږ پرې درمل تطبیق کوو، او هغه لارو باندې چې ته کله درمل تطبیق کې او درمل لاړ شي سرکولیشن ته، وینې ته لاړ شي، دوران ته لاړ شي، بس دې ټولو روټس ته بیا موږ په مجموع کې پیرنټرل روټس وایو. نو انټیریئر روټ او پیرنټرل روټ دواړه سسټمیکې لارې دي، ځکه چې کله ته په انټیریئر روټ باندې درمل تطبیق کې هم دوران ته ځي، که ته په پیرنټرل روټ باندې درمل تطبیق کې هم دوران ته ځي. خو د انټیریئر روټ نه ماسیوا نورې څومره لارې چې دي چې درملو تطبیق نه وروسته پکې درمل دوران ته لاړ شي، ورته پیرنټرل روټ وایي. مثلا آی وی، مثلا آی ایم، مثلا انهیلیشنل روټ ته. که د دې نیم آسانه کو نو داسې به ووایم چې ډرګ اډمنسٹرډ ویا انجیکشن ان ټو بلډ ویزل سافټ ټیشو باډي فلوئډ کیویټي. د درملو تطبیق چې د انجیکشن په ذریعه باندې وي، د انجیکشن په واسطه باندې وي، یا د انجیکشن له لارې وي، کومو ځایونو کې؟ بلډ ویزل، رګونو کا، رګونو ته، سافټ ټیشو، نرم انساجو ته، یا چې کوم وجود کې کیویټۍ موجودې دي. فار ایگزامپل پیریکارډیل کیویټي ده، پیریټونیل کیویټي ده، پلیورل کیویټي ده. نو کله چې ته درمل د یو انجکشن په ذریعه باندې رګونو کې تطبیق کوې، یا نرمانساجو کې لکه پوستکی کې، یا عضلاتو کې، یا هم باډي کې چې کوم کیویټیز دي په هغې کې تطبیق کوې، دی روټس ته موږ وایو پیرنټرل روټس. نو چونکې پیرنټرل روټس کې موږ سره ډرګس د انټیریئر روټ نه ماسیا په کومه بله لار باندې موږ تطبیق کوو او بیا سرکولیشن ته ځي، اټ مینس دغه ډرګس به د انټسټاین نه او د معدې نه نه تیریږي، ځکه چې انټیریئر روټ دی. نه نو انټیریئر روټ نه ماسیوا چې کومه بله لار باندې درمل تطبیق کې، نه جی آی ټي ته خو نه داخلیږي. که ته آی وی ناروغ ته ډرګ تطبیق کوې، جی آی ټي نه تیریږي. که آی ایم ورکوې، یا سبکوټینیس ورکوې، یا انټراتیکل ورکوې، انټراسپاینل ورکوې، انټراپیریټونیل ورکوې، انهیلیشنل روټ باندې ورکوې، ټرانسډرمل پیچ وغیرہ وي، انټراډرمل وي، په دې کومه لار باندې چې درمل تطبیق کې، دا ټولې پیرنټیریئر روټس دي. نو د ډرګس د انټسټاین نه او د معدې نه محفوظ شوی وي، د هغې نه نه تیریږي. نو چې انټسټاین نه تیر نه شي، نو اټ مینس لیور نه به هم نه تیریږي، نو فسټ پاس میټابالیزم نه به هم موږ مخنیوی کړی وي. نو د پیرنټرل روټ یو ګټه دا ده چې ډرګس د انټسټاین نه هم بچ کیږي، د سټمک نه هم بچ کیږي، او د فسټ پاس میټابالیزم نه هم بچ کیږي. نو د وجه نه پیرنټرل روټ بای پاس روټ دي، یعنی داسې لارې دي چې پکې لیور بای پاس کیږي، لیور نه درمل بچ کیږي. لیور چې کوم فسټ میټابالیزم کیږي، هلته فسټ پاس میټابالیزم، هغې نه درمل بچ شي. د دې وجه نه د پیرنټرل روټس باندې چې کله هم درمل تطبیق کو، د هغې بایو اویلیبلټي هم زیاته وي، د هغې افیکیسي زیاته وي، یعنې په زیات غلظت سره درمل سرکولیشن ته ورځي. ضرور خبره ده چې ته کله اورلي یو درمل ورکوې، نو په هغه به په دې جی آی ټي ټریک کې ډېر تخریبیږي. او که ته یو ناروغ د آی ایم انجکشن کوې، یا آی ایم تطبیق کوې، یا آی وی تطبیق کوې، یا هم سبکوټینیس تطبیق کوې، نو هغې به بایو اویلیبلټي او افیکیسي دا به میکزیمم وي، ځکه چې دغه هارش، دغه سخت چاپیریال چې میده کیدی، ځیګر کیدی، د دې نه به درمل تیر شوی نه وي، نو ډایرکټ به دوران ته ځي. دې وجه نه د پیرنټرل روټ بای اویلیبلټي هم زیاته وي، او افیکیسي هم یو څه نه څه میکزیمم وي.
پیرنٹرل روٹس موږ سره دوه ډولونه لري، یو ته وایي انجکټیبل روټ، بل ته وایي نان انجکټیبل روټ. په لنډ ډول داسې زده کوو، انجکټیبل پیرنٹرل روټس هغه روټ ته وایي هغه د درملو تطبیق لارې دي چې پکې موږ د انجکشن په ذریعه باندې درمل تطبیق کوو. اوس انجکشن څه ته وایي؟ انجکشن وایي یوز آف سرنج اینڈ نیڈل ٹو ایڈمنسٹر ڈرگ ان ٹو باڈی. جسم کلم چې تاسو د سرنج یا د یو نیڈل نه په استفادې سره درمل تطبیق کوي وجود ته وجود کې، دی روټ دی ته بیا موږ انجکشن وایو. یعنی کلم چې موږ سرنج راواخلو او نیڈل راواخلو، سرنج او نیڈل دواړو په مرسته باندې موږ درمل وجود ته داخله او وجود کې تطبیق کوو، دی ته بیا موږ وایو انجکشن. نو کلم چې اوس پیرنٹرل روټ موږ په دوه ډولونه ویشل، یو انجکټیبل دی. انجکټیبل دا معنی چې د سرنج او د نیډل په ذریعه باندې چې کله ته درمل وجود ته داخلوي، وجود کې تطبیق کوي، زرقوي، دی ته بیا انجکټیبل روټس وایي. او دا روټ دغه ډرګز به بیا زی سیستمیک سرکولیشن ته. اوس آی وی یا انټراوینس ورید په داخل کې درمل تطبیق کول، دا انجکټیبل روټ ته. پیرنٹرل هم د ځکه سیستمیک سرکولیشن ته درمل داخلیږي. آی ایم یا غوښه کې چې کله موږ درمل تطبیق کوو، آی ایم په دې کې دا هم انجکټیبل روټ ته، ځکه دې کې هم موږ له انجکشن نه، ستنې نه، سرنج نه، پچکاری نه، نیډل نه استفاده کوو، درمل تطبیق کوو. او د غوښې نه بیا دا درمل جذبیږي سرکولیشن ته ځي یا دوران ته ځي. همداسې سب کوټینیس د پوستکي لاندې انساجوک انټرا ډرمل پوستکي کې، انټرا پیریټونیل پریتوان جوف کې، همداسې انٹرا تیکل، دا مختلف روٹس دی. دا ټول موږ سره انجکټیبل روٹس دي، ځکه په دې کې موږ د انجکشن په مرسته باندې درمل تطبیق کوو، هغه بیا بالاخره سسټمک سرکولیشن ته ځي. دویم پیرنٹرل روٹس کې چې دي هغه نان انجکټیبل دي. نان انجکټیبل دا معنی چې په دې کې موږ درمل تطبیق کوو، درمل اپلای کوو، خو د انجکشن نه، د نیډل نه، د سرین نه کار نه اخلو، د هغې نه ګټه نه اخلو. او دا داسې لارې دي چې درمل موږ پرې تطبیق کوو، انجکشن هم استفاده نه وی کړی، سرنج نیډل نه استفاده نه وی کړی، او دا درمل لاړ شي سیستمک سرکولیشن ته، دوران ته لاړ شي، بس دته بیا موږ نان انجکټیبل روټ سم. مثلا ٹرانس ڈرمل، دا ٹرانس ڈرمل روټ نه مطلب دا دی، بس درمل داسې رزي لکه پټۍ پیچز په ډول وي، بیا هغه موږ په پوستکي باندې د سریخو په ډول لکه سریخې کوی لګو، بیا هغه پټۍ کې اصل کوي ډرګز درمل. او دا درمل د پوستکي له لارې ورو ورو جذبیږي، او بیا ډرمیس کې چې کوم موږ سره بلډ ویزلز دي رګونه دي، هغې ته دا درمل جذبیږي. دی روټس ته موږ ٹرانس ڈرمل روټ وایو. د دې ښه مثال داسې دی لکه انجاینا پیشنټ لپاره چې موږ نایټروګلیسرین پچ اخلو پوستکي باندې یا مټ باندې ورته ولګو دا پټۍ، نو د ورځې په جریان کې دغه درمل د دغه پچ نه، د دغه پټۍ نه ورو ورو جذبیږي دوران ته ځي. نو دا موږ سره پرنټرل لوټ ده. پرنټرل لوټ ځکه ده چې انټیریال لوټ نه ماسیوا ده، یو بله لار ده. او بله پرنټرل لوټ بل نان انجکټیبل، ځکه په دې کې موږ له نیډل او سرین استفاده مو نه کړه، درمل د پوستکي له لارې جذب شول، لاړل سرکولیشن ته دوران. دا ټرانسډرمل پیش تم داسې نیکوټین پیش ده وغیرہ وغیرہ. انہیلیشنل روټ هم دی. بعض درمل داسې چې هغه موږ سابندۍ کې موسټلی استعمالو، یا سی پی ڈی مریضانو لپاره موږ یوز کوو، چې هغه ناروغان انہیل کوي، تنفس کوي، د سګریټو په ډول یې څه کوي. فار ایگزامپل سلبیوټامول، دی ټربیوټالین او سلمیټرول وغیرہ، بیټا ٹو ایگونیسٹ وغیرہ. دا درمل ناروغ څه کوي؟ دا ځي د ناروغ ریسپایریټری ټریک له لارې بیا فاینلی ابزارب کیږي، جذبیږي، دوران ته داخلیږي. نو دا یو پرنټر لوټ ده، ځکه دا د انټیریال لوټ نه ماسیوا یو بله لار ده چې پکې موږ درمل تطبیق کړل او لاړل سیستم ته داخل شول. خو په دې کې موږ چونکې د انجکشن نه کار وانخیسته، د نیډل یا د سرنج نه کار وانخیسته، نو دا موږ سره یو نان انجکټیبل روټس دی. نو په لنډ ډول داسې زده کړي چې پیرنټرل لوټ د درملو د تطبیق ټولې هغه لارې دي چې انټیریال لوټ نه ماسیووي. انټیریال لوټ نه بغیر څومره لارې دي چې په هغې باندې ته درمل تطبیق کړي او درمل لاړ شي سیستم ته، لاړ شي دوران ته، لاړ شي، بس دې ټولو ته موږ پیرنټرل لوټ وایو. بیا هم دا پیرنټرل لوټ دوه ډوله شو، انجکټیبل چې پکې موږ سرنج او نیډل نه کار اخلو، نان انجکټیبل چې کې وداؤټ انجکشن، وداؤٹ نیڈل اینڈ سرنج درمل موږ تطبیق کوو. رزو انجکٹیبل روٹس تھا. انجکٹیبل روٹ دا منا ہگا لاری چپ کی تو دی انجکشن نہ استفادہ کے وہ درمل تطبیق کرے. انٹراوینس آئی وی محفف دا ایبریویشن دے. کله چې ته ورید کې درمل تطبیق کوې، دې کې به ته انجکشن نه استفاده کوې. انټرا ماسکولر وهه کې تطبیق کوې، آی ایم په دې کې به هم له انجکشن نه استفاده کوې. انټرا ډرمل پوستکي کې، آی ڈی سب کوټینیس پوستکي لاندې سب کوټینیس ٹیشوز کې، انٹرا پیریٹونیل پریتوان جوف کې، دا همداسې انٹرا سپائنل، دا همدارکم انٹرا تیکل چې کوم
سپاینل فلوئیڈ دی سپاینل کنال دی پدې کې دا رقم انٹرا کارڈیک زړه کې انٹرا آرٹیریل شریان په داخل کې انٹرا آرٹیکولر جوائنٹ یا مفصل کې بند کې انٹرا بون میرو په بون میرو کې نو دا ټول موږ سره ډفرنٹ ٹائپس آف انجیکٹیبل روٹس دي خو په دې ټولو انجیکٹیبل روٹس کې چې ډیر کامنلی یوز کیږي هغه یو په کې ډیر کامنلی چې کلینیکلی ورنه استفاده کیږي هغه انٹرا وینس روٹ ته بیا ورپسې انٹرا مسکولر روٹ ته انٹرا ڈرمل دا سب کوٹینس دې دیو جنا موږ به فوکس نیکسٹ ویڈیو کې په انٹرا وینس روٹ باندې ډیر وی آی ایم ایم باندې موږ وی سیمرل انٹراڈرمل باندې او سب کوٹینیس باندې فور روٹس باندې به موږ فوکس وی دي د وژنا بوکس کې اکثرا پرنٹر روٹس کې انٹراوینس روٹ لیکلې وی آی ایم لیکلې وی انٹراڈرمل لیکلې وی اینڈ سب کوٹینیس لیکلې ځکه دا میجر یوزیبل روٹس دي